ملګرو تاسو کته شی په جبتر مسجد تقوا کې موجوده ما دا کم دیک چراغ او حج اسلام فاونډیشن د طرف نه الحمدلله په هر هفته کې مونږ د غشان مدرسو ته زو اول نه درته ویلی چې فرست زموږ ټارګټ مدرسې دي چې په خټک نامه کې څومره مدرسې وي ان شاء الله چې هغه ته به مونږ اوریږي تقسیمو هغه ته به مونږ د حج اسلام فاونډیشن د طرف نه د جمعې پښپه باندې یو یو دیک هغه مدرسې ته وړو دا تاسو کته شی زه تاسو ته په اسکرین باندې ځکه خیمه چې دستاسو یقین راشي دستاسو اعتبار راشي چې یاره دستاسو پیسه چې دا هغه ډیره په خزه باندې لګي نو دا مونږ سره وګورئ او د ثواب په نیت باندې دا ویډیو په مخ کې شیر کړئ چې نور مسلمانانو رونو ته هم ورسی چې په زړونو کې دا جذبه را اوچته شي او مونږ ټول په شریکه باندې دا خدمت وکړو پدی و یریګه خاوی الله دې د زړه نه رحم استلې چې معصوم نخ کولای کنه نو الله دې د زړه نه رحم استلې نبی کریم صلی الله علیه وسلم واړه نسیدا سیزان پسیونیول پیدا زما یو د خوشبو یو ګلونه دی د جنت دا زما یو د خوشبو یو ګلونه دی د سی بیزان پوری اونیول اونیول خپل به کړل معصومان سره بمینه کې معصومان بخکولې امام الانبیاء نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یورس پی خپل نوسی ناسو دا پاس پوگو او نبی علیہ السلام روانو نوسی پوگا غستیو نو یو کس ورتا غگ ورکو وی نعم المرکب یا غلام وی اے الکا دیر خوبلی سورلی دی منتی دا سوک پا اسور لکی سوک پا اخسور لکی نعم المرکب یا غلام اے الکا الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اوكي الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين صلاة والسلام على رسول خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إله العالمين هذه كم صدقة روي ذا كم خيرات روي دې اجرونه اجرونه په دنیا آخرت کې ویل کې امين دا کومه تکلیف کړه کوم ځای نه راغلي دې یو قدم باندې خدای پاک اجرونه اجرونه ویل کې امين دا موږ څنګه کوم فاونډیشن دا آخرت کړه دا صدقای کړي چې چا سره تاون کړه په دنیا آخرت کې اجرونه اجرونه ویل کې امين دا خیرونه برکتونه نډا کې امين دا آخرت کې مصیبتونو پریشانونو مرزونو قرضونو ازمایښونو نه وساتي امين رب العالمین کاروبار کې مال حال کې برکات واچي امين کارونه دي ډاکټرانو او د غلطو ځینو نسبتونو نه جیلو نا دے غلط خالق نہ خدای پاک دے اس ساتھ ہی آمین چاچا سر تاون کرے دل تے کیا ہر مر کی چاچا جو سر تاون کرے چاچا سے سر ارادی دنیا اخرت خستا کی آمین کرونا بیٹا کو نے خیر برکتوں نڈا کی آمین اللہ نے کمال سارے حلوی کی آمین اس دا کاڑ اوڑی دا کم مشکل باندے رغلی بدی گرمائی کی تو کور تر رغلی تو کتاب والا دے پار رغلی دی خدای پاک تو دے رسول دے پار رغلی دنیا اخرت خستا کی آمین الہ العالمین امی جخل کے اتفاق اتحاد نصیب کی آمین چې کوم حادثه شي موټر سایکل باندې دوا کسان خدای پاک میزه کې لیست کړو شهرونه وړه دي خدای پاک هغه زب در سره روح کې امين کې مریضان دي مسلمانان نارینه زنانه په کم کم وطن کې کم کم ځای کې دي خدای پاک نه کمال پر کامل صحت او نصیب کې امين دا لوی پیر غلې دې په پاون باندې دا کور شو خدای پاک دې تم دنیا آخرت خستا کې امين دې ټول له خیر برکتون نډا کې امين مشون مصیبتوں نم خدا پاک تو ساتھ امین اکبر عظیم کلمہ نے صدق کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین ہم اورونو نن و جب اتر کے تقوا ایوا مدرسہ دا کہ پر ایک دی کہ حفظ و نظرام کی دا مشمون دی یا اللہ دین خدمات دی پر اخبال مور لور دی اللہ کور تر وستلی دی او پا پہارا پہارا جمعہ کے لے جمعہ پشپا بانے پا علاقہ خٹک کے
د اجی اسلام فاونډیشن طرفه کلو په کلو باندې دو غاټي وریجی او سره غوښه دا خیرات وی نن په دې دا علاقې وری اخیل جبا تر کې مسجد تقوا کې ایمور نن دو خیرات دا غا ده اوس به باز مولانا صاحب دا وکړه تو ویش به شروع کو الله دې په خپل رضا کې قبول منظور کی امين دې اجی اسلام فاونډیشن سره په دې خپل کلی کې یا په بار چې دې څه قسم تا تاونو سره پیسو په شکل کې یا په هر شکل کې وسه کینو الله دې په خپل رضا کې قبول و منظور کی امين او الله دې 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 مو یو ټولو نه او دې اجی اسلام فاونډیشن ونانا دې خیر کور دین سنوات انسانانو دې خیر کور یا الله دې مخلوق دې خیر کور ولی او کته ګونیر نشوی موږ یې انسانانو نو الله دې ته معافی وکي نور نه مو دې الله په خپل مدد سره وسوتی دا دو بچی چکم دی بس دے اللہ دین دی پر روطلی اللہ دی نیک عمل سر لوئی کی اللہ دی خواری او دی تکلیف پزیر رو والی پر دا ویش بیا شروع کہو کا خیر بھی او اللہ دی پخپل رضا کے قبول و منظور کی چو کو سر ستا ہون کئی خدا دی آگے دا تاون قبول و منظور کی ہموائی طرف طول ورور تا دوا سلام دی اللہ فامان دیر اخکولی سورلی دی منتی دا گورا تو دا دوارو جیہانو سردار دا طولو انبیو امامت کڑے دے پا اغبان دی دا پاس ناسی نویل سلام چی خبر آوری دا سمرخ کولے جوابی ورکو وی نعم راکب ہوا ویوازی مرکب ندیخ کولے راکب ام دیر کولے اگر مونگوی آو آو کنا سوکی ما کنا سوکی ما آو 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 کنا نا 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 نویل سلام وی نعم راکب ہوا دا راکب ام دیر کولے زندگی بر دا دوارو جہان سردار بغیر دا عذر نا چرتا چاہتا دیسی خپکڑی نا دا خواہ انسان تا اخپا نا دا راوست چاہتا اخپکڑی دیسی نا دا دا دوارو جہان سردار زکر خو پی صحابت دیسی بیونو دیسی نویل سلام بڑیر خکولی اخلاق خپکولا بے چاہتا نا چکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو یو صحابی دی اگر پٹی کے دے زوے پسی ورا گئے چی سنگ وی بابا جانا پلار تے آواز اکو پلار تے چی کل آواز اکو نو پلار پوشو چی دا آواز دوار خطائے دے وی بچیا خبردار دسی آواز اونکی چیز دا غی اوری دل نوارا مطلب دا کہ نبی علیہ السلام وفاتی گورے دا آواز پما اونکی گورے بچی ورتوی زبم اغا آواز کوم چی دا غی بتا اوری دل نوارے بس امام الانبیاء دا دنیا نا لار صحابی پا قزے ادھر عبداللہ ابن عبد ربی پا قزے ادھر دو اے خدایا ما خوچ استان استر کی غوخت لیوی ما دید پارا غوخت لیوی چیز بپی نبی علیہ السلام تا گورم ما خوچ غوگون غوخت لیو ما دید پارا غوخت لیو چیز بپی دا امام الانبیاء خبری اورم پا دی استر گو بگورم او پا غوگون بای خبری اورم خدایا چی امام الانبیاء دا دنیا نلار نو زما سترگی ندی پکار زما غوگون ندی پکار من سترگی والا من غوگون والا زما جون ندی پکار چه امام الانبیاء دنیا کی نشت دسی مینه صحابه و لور کڑی و ندوارو جیحان و سردار نویر سلام ورطی نی امر راکب و راکب ام دیر خکولے دی ما گوا غرور انسان رب تا عاجزی کوا دا دنیا فانی دا آخرت لتیاری کوا دا دنیا فانی دا آخرت لتیاری کوا ما گوا غرور انسان رب تا عاجزی کوا دا دنیا فانی دا آخرت لتیاری کوا دا دنیا فانی دا خیرت لتیاری کوا سورج جوندن اللہ در کڑے پ دنیا باندے سورج جوندن اللہ در کڑے پ دنیا باندے سو در نہ خفا سو در نہ خفا نشی ہر چا سرنی کی کوا دا دنیا فانی دا آخرت لتیاری کوا دا دنیا فانی دا آخرت لتیاری کوا ما کوا غرور انسان
نه رب تعجزی کوا دا دنیا فانی دا آخرت لتیاری کوا دا دنیا فانی دا آخرت لتیاری کوا نن درد موکدا لگنا نه توبه گار شتا نن درد موکدا لگنا نه توبه گار شتا لگو ستوحیدا رحمان الرحیم ایا کنا بدو ایا کنا استعین امورونو دو ایدیا مجبی علی و ایلاک ای خطک و ری اخیل قوم جبی ترکی گانن و دی مدرسہ کی مجھے تقسیم کو اغاٹ اوری جو دی غوشی نو دی آجی اسلام پاونڈیشنی طرف دے اللہ دی پخبلی رضا کی قبول منظور کی لیکن کیا سکی سمتا تاون کڑے لوس روی خدمات یا صدقائی اچھوی اللہ دی پخبلی رضا کی قبول منظور کی آمین تبلیغ والا اونا بیان کی مجھے دیر اغانو شکو لے اللہ دی دو خیرات پخبلی رضا کی قبول کی اللہ دی دو بچی نیک عمل سلوی کی امہ ایتا رب رسول اللہ علیہ وسلم اللہ دی لکو ستاوید کیت باد اخپل نبی کوا دا دنیا فانی دا آخرت لتیاری کوا دا دنیا فانی دا آخرت لتیاری کوا ما کوا غرور انسان رب تعجزی کوا دا دنیا فانی دا آخرت لتیاری کوا دا دنیا فانی دا آخرت لتیاری کوا بورا پالا حد کی با نکر منکر تپوس کبھی گورا پالا حد کے بان کر من کر تپوس کبھی گورا پالا حد کے بان کر من کر تپوس کبھی نور چار پر ایک دا وہی نور چار پریک دسر پرب تبندگی کوا دا دنیا فانی دا آخرت لتیاری کوا دا دنیا فانی دا آخرت لتیاری کوا ما کوا غرور انسان رب تعجزی کوا دا دنیا فانی دا آخرت لتیاری کوا دا دنیا فانی دا آخرت لتیاری یاری کوا یو رز برازی گورا پتا بند د مرگ چپی یو رز برازی گورا پتا بند د مرگ چپی یو رز برازی گورا پتا بند د مرگ چپی رو ر مسلمانا رو ر مسلمان پکلا تسوزاری کوا دا دنیا فانی دا آخرت لتیاری کوا دا دنیا فانی دا آخرت لتیاری کوا ما کوا غرور انسان رب تعجزی کوا دا دنیا فانی دا آخرت لتیاری کوا دا دنیا فانی دا آخرت لتیاری خلق را بیدار کرتا دا نظم پا بیان سرا خلق را بیدار ملگرو چی سنگ تاسو او کتلو چی مسجد تقوا کی موم ورکلی بیا مونگا جبتر کی کم خوڑ کے چی کم مندرسا دا آغی تامرا و الحمدللہ خودل تا خود تبلیغ والا راغلی و اغو اخپل بیان کولو خو آغای مسافر و دا دیر لر نراغلی و مونگا مناسب اونگرنلا چی آغای دسترب کو نو هغه ته مو خپل ورځې پلیټونو کې کې خو چې څنګه د هغه بیان ختم شي نو هغه به ورځې خوري دا چا د طرف نه حاج اسلام فاونډیشن د طرف نه الحمدلله په هر هفته کې دا پروګرامونه زمونږ دا سلسله جاری ده نو که څوک مزید تعاون کول غواړي په حاج اسلام فاونډیشن کې خپل پیسې جمع کړي په انګلینڈ کې چیر روډ بی نائن فور یو یو کې د هغه شاپ ته دل کال کې خپل صدقه وباسئ چې ان شاء الله مونږ دغه شان مدرسو ته مې اولم درته ویلو چې پہلا ټارګټ زمونږ مدرسې دي او مونږ به مدرسو کې دا ورځې ورکو نو ان شاء الله چې نن مو جبتر کې دوه مدرسې کور کړي او دغه شان به ان شاء الله بلې جمعې پشپا به بیا مونږ بل ځای کې مدرسې ټاکو چې په کم ځای کې وي چې کم ځای کې ماشومان زیات وي ان شاء الله چې حاج اسلام فاونډیشن ټیم به هلته ان شاء الله ځان رسوي